ترتیبو کی اول اعتراض داو چې د الفاظ تهجی دا د سورتونو نمونه نشي بلکې دا د مزید شي چې راوړل شوی دی د تنبیه د پاره او د دې د پاره چې دلالت وکړي په انقطاع د کلام او په استیناب د بل کلام نو دی وایي دا خبره ټیک نه ده ځکه دا الفاظ تهجی دا معلوم ندی چې دا زائد راځي د تنبیه د پاره او د دلالت علی الانقطاع د پاره دا معروف ندی د دې کار د پاره د زیادت د پاره خو به هغه سره وړل کېدی چې هغه به معروف وي په دې باب کې نو په دې باب کې په باب د زیادت کې دا معروف ندی ځکه زائد ندی لأننا نقول مونږ جواب کوو هذه الالفاظ لم توحد مزیدة للتنبیه دا الفاظ معلوم ندی مزید د تنبیه د پاره چاگاهی ورکی په انقطاع د کلام والدلالت علی الانقطاع دلالت کی چې خبره ختم شو والاستیناف یلزمها وغیرها او کدا د استیناب د پاره راوړل کېده نو استیناب خود د دې سره او د دې نه غیر د نور الفاظ سره هم لازمو د استیناب د پاره بیا دا ولی خاص شو من حيث د دې حیثیت نه نه فواتح السور چې د صورت فواتح دي ولا يقتضي ذلك الا يكون لها معنى في هيزها او دا زیادت او استیناب دا د دې تقاضا نه کوي چې د دې لپاره د معنا نشي د ذات په اعتبار سره بلکې که د استیناب د لپاره راشي هم بیا هم د صورتونو نمونه کېدی شي که د استیناب د لپاره راغلل د دې دا معنا نه ده چې د استیناب د لپاره راغلي دي دا د صورت د لپاره نوم نه دی دوالم جمع کېدی شي دا مطلب دی پې پوه شئ ولم تستعمل للاختصار دا دویم اعتراض چې شوی و چې دا الفاظ تهجی دا د دلالت په کلماتو باندې وکړي او دا حروف چې کوم دي دا مختصرا په طریقې د اختصار سره د هغې کلماتو نه راغلي دي لکه از شاعر قول چې ذکر کړو قلت لها قفی فقالت لی قاف دا وقفت په ځای قاف راغلی و نو دی وایي دا ټیک نه ده دا خبره ځکه ټیک نه ده چې د اختصار د پاره د کلمات معینه او د پاره د الفاظ تهجی نه دي استعمال شوي او که ته وایي چې شعر کې راغلي دا شعر شاذ دی ولا عبرة للشذوذ او شذوذ خبره ته خو اعتبار نه ولم تستعمل للاختصار دغه د دویم شق جواب دی به ترتیب دا الفاظ نه دي استعمال شوي دا حروف مقطعات د اختصار د پاره من کلمات معینه چې د معلومو کلماتو نه دي په دې کې اختصار وشي په لغتهم د دوی په لغت کې اما شعر هر چې شعر د دوی په لغت کې تا پیش کړي نو په شاذ هغه شعر شاذ دی عبرت ورته نشته اقوال د ابن عباس پیش کړیو چې ابن عباس وی چالب کی اشارت دی اعلی الله لام کی اشارت دی لطف میم کی اشارت دی مجد الف کی اشارت دی الله لام کی عالم میم کی اشارت دی الله انا او لام کی اشارت دی الله او میم کی اشارت دی عالم ان الله عالم وغیرہ سلور خبره وکړي کنه دی وای د دې دا مطلب نه دی چې دغه په پوښوي هر کله چې نه لفظن او مانن د دې لپاره مخصص نشتا نو دا ویل چې دا حروف اختصار د کلمات معینه و ندی دا ټیک نه ده بلکې بالضرور دا حروف د دې صورتونو نمونه دي په پوښوي ولا بحساب الجمل دا درېم اعتراض داو چې د ابجد په حساب باندې مدې ته پکې اشاره وشي دی داسم نه ده صحیح
او ملحق دي شه د معربات ته دا څنګه ده او کته وای چې نه حدیث شریف کې راغلی چې نبی علیہ السلام مسکیش دا د دې دلیل دی چې مودې د قوم ته پکې اشاره ده نیټی ته پکې اشاره ده و د نبی علیہ السلام تبسم دا د دې خبرې د منلو او د تحقق دلیل نه دی بلکې دا د تعجب دلیل دی چې څه جاهل خلک چې دا خبرې کوي چالب لامیم کی اشاره د دې ته چې د دې امت عمر به یو یا کال په پوښتنه او بیا دا مقصد معربات سره والحديث لا دلیل فيه لجواز حدیث کې دلیل نشتا په دې خبره باندې چې دا جائز ده حدیث کې د دې خبرې دلیل نشتا ولی لجواز ذکر دا ممکنه ده انه تبسم تعجبا من جهلهم چې نبی علیہ السلام تبسم وکړ د دوی په ناپوهۍ باندې چې څومره ناپوهه خلک دي په پوهې نشته دا درې وانه خبرې ټیک نه دي څلورمه خبره چې الف لام میم د ویلو چې د سورتونو نمونه نشي بلکې دا د خدای دې په دې قسم یادای دا د مقسم به شي الف لام میم معنا و الف لام میم او په الف لام میم قسم خورم چې قصه داسې ده چې ذالک الکتاب دا کتاب حق دی وای دا خبره خو څنګه څه زینی سي خو نقصان پکې دار چې حذف پکې ډیر راځي هر په قسم به پکې حذف کې او جواب قسم بم پکې حذف پیو قصه پکې ډیر غټیږي کنه وای دا هم صحیح نه ده دې پر وجعلها مقسما بها او ګرځول د دې مقسم بها وان كان غیر ممتنع اگر کدا غیر ممتنع دي لکنه يحوج الى ازمار لیکن دې کې احتیاج راځي ازمار د اشیاء ته دلیل علیها چې دای په ازمار باندې دلیل نشته پوه نشته والتسمیه بثلاثه اسماء دا پنځم شق جواب دی پنځم شق داو چې کچرته دا الف اسم شي لام اسم شي میم اسم شي نو دلته بیا د یو صورت په اسم چې کوم دی نوم درې سيزونه درې کلمات راغلل او کلام عربي کې دا مستکره دي د دې نظیر نشته په پوهې نشته دا تیر شو کنه د جواب کې دا خبره غلطه ده ځکه دا درې اسماء چې یوځای شوي دا په طریقې د ترکیب بنایی سره یوځای شوي او که په طریقې د ترکیبي معنی صرف سره یوځای شوي که په طریقې د معنی صرف سره یوځای شوي ټیک د درې نه راځي دوه راځي او که په طریقې د عدد یا مرکب بنایی سره یوځای شوي بیا خو خیر دی که اخو دریم راتلی شي زیاتم راتلی شي مئة واحد وسبعون مئة واحد عشرة ډیرم راتلی شي کنه دا یو دیم دا دی چې درې کلمې درې څیزونه دي سیبوی ورته جمله هم وایي بیت من الشعر هم ورته وایي طائفه هم ورته وایي نو درې څیزونه دي د یو شي لپاره نوم کړه دا خو څه پته نه ده الف هم د دې صورت نوم دی لام هم دی میم هم دی مجموعه هم ده والتسمیه بثلاثه اسماء او تسمیه په درې نومونه انما تمتنع دا ممتنع دا اذا رکبت چې کله دا مرکب کړی شي وجعلت اسم واحد دا یو اسم وګرځول شي على طریقه بالبک په طریقې د بالبک سره چې مرکب معنا صرف دی فاما اذا نصرت نصر اسماء العدد چې دا خواره واره شي په شان د خواره واره کېدو د اسماء عددو ترکیبی بنایی ته جوړ شي فلا بیا خو ممتنع نه ده بیا خو جایزه ده کنه وناهیک بتسویه سبوی بین التسمیه بالجمله والبیت من الشعر وطائفه من اسماء حروف المعجم ستاره پار کافی دا چې سبوی تسویه کړي دا برابرې کړي ده په مابین د تسمیه جمله سره یو بیت من الشعر او طائفه من اسماء حروف المعجم د اسماء د حروف معجم نه والمسمى هو مجموع سورته والاسم جزءها فلا اتحاد شپږم اعتراض کړو شپږم اعتراض داو چې کچرتا الف لام میم د صورت نوم شي
نو الف لام میم دا خو جز د صورت دی نو الف لام میم د سورۃ البقره نوم شو نو سورۃ البقره کې خو الف لام میم هم شته نو الف لام میم اسم هم شو او مسما هم شو نو اتحاد د اسم او د مسما راغی اسم عین شو د مسما سره په پوه نشئ دا سی ویلیو کنه نو د ویلی د جواب کوي چې دا سی نه ده تغییر شته په اسم او مسما کې څنګه مغایرت پکې شته هغه مغایرت پکې دا ده چې مجموع من حيث هو المجموع دا مسما ده او چې جز ته وکتلی شي دا بیا اسم دی تغایر پکې راغی که اسم جز د صورت دی او مجموع من حیث المجموع مسما ده صرف الف لام میم خو مسما نه ده کنه الف لام میم سره د ټول سورۃ بقره نه دا مسما شو نو اتحاد د اسم او د مسما خو نه دی راغلی الف لام میم خو عین دی د هغه الف لام میم سره چې دا په مسما کې دی الف لام میم خو د ټول صورت سره عین نه دی کنه نو مسما غیر شو د اسم نه کنه تغایر پکې راغی په پوښ لري کنه ځای پوي والمسمى هو مجموع صورت مسمى مجموعه صورت دا ول اسم جزء اسم خو جزء د پلا اتحاد د اسم او د مسمى په من کې اتحاد د کم ځای نه راغی په پوي نه ځای وهو مقدم من حيث ذاتي ومؤخر باعتبار كوني اسما فلا دورا داوم اعتراضو چالب لامیم د صورت نوم شي مثلا د صورت بقره نوم شي نو الف لام میم خو جز دی د صورت بقره او جز خو مقدمی د چانه کلنا نو گویا کې دا د دې تقاضا کوي چې الف لام میم مقدم دی د بقره نه او بیا د دې صورت نوم الف لام میم شو نو دا اسم کېدلی په دې دلالت کوي چې دا مؤخر دی د صورت بقره نه ځکه مسما مقدم ای د اسم نه کړه پوه نست نو دور راځي څه راځي دور راځي په پوښتنه اسم د مسما پورې موقوف شو مسما د اسم پورې د جواب کې دور نشته ځکه چې جهت بدل دی سره جهت بدل دی دا الف لام میم چې مقدم دی د سورۃ البقره نه دا به اعتبار ذات مقدم دی او مؤخر چې دی دا به اعتبار العرض مقدم دی مؤخر دی څنګه په اعتبار د ذات سره مقدم ذکر دی چې د الف لام میم جز د سورۃ بقره دی او جز خود ذات په اعتبار سره د کل مقدمین او الف لام میم مقدم او مؤخر چې دی په بل جهت سره دی په دې جهت سره نه دی ابل جهت دا دی چې مؤخر ذکر دی چې دا اسم د سورۃ بقره دی او اسم د شی د مسما نه مؤخر نو تاخير په یو وجه راغی او تقدیم په بل وجه راغی نو دور نشته خو نشته ګورئ وهو مقدم من حيث ذاتي او دا جز چې کم دی چې الف لام میم دی دا مقدم دی من حيث ذاتي د ذات په اعتبار سره ځکه جز د کل مقدمي ومؤخر نو روس سره به اعتبار کونی اسما په دې اعتبار د دې سره چې دا اسم دی پلا دور نشتا پوښتنه کنه دی په لک والوجه الاول اقرب الى التحقيق دا خصو وجه ذکر شي اولنې وجه پکې دا ذکر کړي وا چې دا حروف مقطعات دا اسماء دي اسماء مقطعات مسما شی دي حروف مسما ده وای دا خوجه ده ګورئ والاول اقرب الى التحقيق اول وجه تحقیق ته نږدې ده واوفق للطائف التنزيل بل موافق ده د تنزيل د قران کریم د لطائف سره قران کریم د لطائف سره ډیره قریبه ده دما واسلم بچدا من لزوم النقل ووقوع الاشتراك في الاعلام من وازن واحد چې نقل دی لازم شي او یا د اشتراک راشي په اعلامو کې د یو وازینا کدا د صورت نوم شي نو الف لام میم د سورۃ بقره نوم شي بل الف لام میم هم راغله بل الف لام میم هم راغله الف لام را سو کرته راغله حامیم سو کرته راغله دي په پوښي نو حامیم د یو صورت نوم هم شو د بل صورت نوم هم شو د بل صورت نوم هم شو د بل صورت نوم هم شو دوس باب کې دوه لارې کې یا خدای چې د یو صورت د پاره نوم کړو بیا بل صورت راغې د هغې نه را نقل دی بل صورت تا
یا بل راغی د دې دویم نه نقل کړي دریم ته نو نقل پکې راغی په دې عالم کې چې راغله نقل دیم دار کنا د هغه د پاره مستقل نوم کړي د پاره مستقل نوم کو د پاره مستقل نوم کو نو اشتراک په عالم کې راغی د عالم مشترک شو او دا اشتراک د یو واضح نه راغی ځکه دا نوم خو په یو څه غبازي کې دي کړ نو اوس نقصان راغی ګورئ واسلم او دا محفوظ دی د دې خبرې نه چې نقل د لازم شي او قول اشتراک په العالم یا د اشتراک واقع شي په عالمونو کې من واضح واحد د یو واضح نه فإنه يعود بالنقض على ما هو مقصود بالعالميت ځکه دا عود کوي نقض ماتې دل برا شي په هغه سب کې چې هغه مقصود دي د عالمیت نه چا تمیز دی رب دې په هم دا په پوه نشلی وقیل چاویلی دي دا بل قول دی چې اسماء القرآن دا الف لام میم الف لام را دا ټول چې کوم دي د قرآن کریم سورتونه دي د قرآن کریم نومونه دي الف لام میم د ټول قرآن نوم دی دلیل سره ولذالک دی د وجنا اخبر عنها خبر واقع شوه د دینا بالکتاب والقران الف لام میم ذالک الکتاب او قران کریم قرانم د دې خبر راغله رستا خبر ته واقع شوه او قران او کتاب دا قران دی نو دام قران په پوښتای وقیل چاویری دی انها اسماء الله تعالی دا حروف مقطعات د خدای نمونه دي ويدل علی او په دې دلالت کوي دا خبره علی کرم الله وجهه علی رضی الله تعالی عنہ کان یقول ویل به یا کاف ها یا عین صاد یا ح میم عین سین قاف ندای کړي دا ته نو دې معلومه شو چې دا د خدای نمونه دي کنه دی وی ولعله جواب کوي شاید چې د علی رضی الله تعالی عنہ دایره د کړي یا منزلهما اے نازلون کیا د کاف ها یا انسات اے نازلون کیا د ها میم عین سین په عبارت واسطه مضاف سره په وای نشته وقیل چاویلی دی دا بل تاویل دی الف د دې مخرج اقصى الحلق دی اقصا د حلق اغه زینا مخارج شروع کی دا مبدا د مخارج ده لام دا د طرف د ژبې نه دی نو دا اوسط المخارج او میم دا د شونډو نه دی دا شفوي دی او دا اخر د مخارج دی نو الف لام میم کی مبدا هم راغله وسط هم پکې راغی او مطلب منتها هم پکې راغله درې وانم زینه پکې راغله په پوښتنه نو دې کې دې خبرې ته اشاره ده چې بنده د پاره پکار دي چې اول کلام ده اوسط کلام ده اخر د کلام ده د ذکر د الله نه خالی نه یو یا به کې دې خبرې ته اشاره ده چې بنده به د مبدا غمم کوي د وسط غم بم کوي د منتها غم بم کوي مبدا دنیا ده وسط برزخ ده او منتها آخرت ده یا دې صورت کې دا درې وانه سيزونه ذکر دي مبدا و منتها و وسط ولل وقيل چاویلی دی الالف من اقصى الحلق چې دا مبدا د مخارج دا لام من طرف اللسان و وسطها دا مینز دا غیر والمیم د شفین د شونډې نو یا اخرها جمع بین جمع وکړه د دې پمنځ کې ایمان الا اشاره وکړه د خبر ته ان العبد ينبغي بندر ابتدا مناسب دی ان یکونا اول کلامه و اوسطه و اخره ذکر الله تعالی چې اول کلام د اوسط کلام د اخر کلام د خدای ذکر شي وقیل دا په بل قول دی چاویل دي چې نو سر دا حروف تهجی راز د استاثره الله بعلمي الله ځان خاص کړي دی په علم د دې باندې بل چاته دا علم نه دی ور کړي صرف الله ته ورځي بل چاته مطلب نه ورځي وقد رویا او روایت شوی دی د خلفای اربعونا وغیر مودنور صحابه من الصحابه صحابونا ما يقرب منه چې دی ته قریب وي چې ویلي دي چې دا سر دی سر معنا یې څوک نه پوي ولعلهم ارادوا شاید چې د غیر اراده دای ان اسرار بین الله تعالی ورسوله دا رازونه دي د الله او د رسول په منځ کې
ورموز او رمزون دی اشارات لم یقصد بها نه دی قصه په دې باندې فهم غیر د بل چا پویدل اذ یبعد الخطاب بما لا يفيد ک بعید دی خطاب په سره چې فائدہ نه کوي خطاب خو بده سنور کوي چا باندې څوک پوي کینو پاین جال تاسم الله تعالی دی کې بل غرض دی د علامه بیزاوی هغه دا چې د حروف مذکوره او حالت اعرابی او بنائی بیانای چا مورب دی او کوم مبنی دی الف لام میم مورب دی او کوم مبنی دی دی وای پاین جال تها کدال پاز تهجید او غرض اسماء الله تعالی د خدای نمونه او القرآن یا د قرآن نمونه شي او سور یا د سورتونو نمونه شي کان لها حظ من الاعراب دیر پر به حصہ په اعراب کشي امر رپو یا برپي علی الابتداء بنا پدی چې دا مبتدا دا او الخبر یا بنا پدی چې دا خبر دا المتحدى به مؤلف من هذه الحروف یا المؤلف من هذه الحروف المتحدى به مخ کی تیر شوی کا او النصب بتقدیر فعل القسم یادار چې دا منصوب دی په تقدیر د فعل قسم سره په طریقې د الله لا فعلن کذا بالنسب الله لا فعلن نو دا والله دی او حذف ش الله منصوب به پوښتنه او غیره او یا منصوب دی په بل وجه لکه اذکر شو اذکر الف لام میم به منصوب شي اذکر باندې دا دو شو دریم اول جر دی په ازمار د حرف قسم سره حرف قسم پکې معتبر دی الف لام میم معنا و الف لام میم او حرف قسم دی پټه په کار په جر دی ويتعطل اعراب لفظا والحکایت فيما كانت مفردا او موازنه لمفرد پدا سے حروف الفاظ مقطعات کې چې هغه مفرد وي او یا د مفرد هم وزني هغه کې اعراب لفظي راوستي شوی اعراب حکایم پکې راوستي اعراب حکای پیژنئ ها څنګه چې څنګه الله پزی په مخکې کې لکه سورۃ المؤمنون نحوی قاعده مطابق سورۃ المؤمنین د مضاف الیه مجروری کړه سورۃ المؤمنون ورته وایي ځکه قد افلح المؤمنون په پوښي د اعراب حکای وایي نو دلته ويتعطل اعراب لفظا والحکایت او اعراب پکې راځي لفظي او حکایم پیما پاغ سيزونو کې كانت مفردة او موازنة لمفرد چې مفرد راغلی او د مفرد هم وزن کې حامیم حامیم خو مفرد نه دی کنه خو د مفرد هم وزن دی فینا کحابیل د حابیل په وزن دی او حابیل خود سړی نو مفرد وکړي نو مفرد په دوه زینو کې دی په دغه دا لفظي او حکایي په دوه په مفرد کې دی په موازنو د مفرد والحکایت او صرف حکایي دی والحکایت لیست اعراب حکایي نه دی الا فيما عدا ذلك مگر ما سوا د دینه ما سوا نور زین چې دی پای کې اعراب حکایي وسيعود اليك ذکر مفصل زرد چې د دې تفصیل بتا ته مفصل راشي کړه الله خو وین ابقیتها دا په صورت کې ګورئ کته د خدای نوم کې یا د قران یا د صورت نوم کې نو بیا به دغه حالت او که په خپل معناګانو باندې پریک دي نو بیا بس چلی پاین ابقیتا کتر چر پری دی دا حروف په خپل معناګانو باندې پاین قدر ته بالمؤلف ک چرتک مقدر کې دا چې المؤلف من هذه الحروف کان فی یذر بالابتداء دا په یذر بالابتداء کې شي څنګه المؤلف من هذه الحروف المتحدى به او الخبر بشي على ما مر لك مخ کې چې تیر شو المتحدى به المؤلف من هذه الحروف پوهیږي لکه کنه پوهیږي خبرې تم خیال شته کنه شته وان جعلتها كچرتا داو ګرځه مقسم بها يكون كل كلمه منها منصوبا او مجرورا على اللغتين او کدا مقسم بها و ګرځه هر کلمه بد دینه منصوب وي یا به مجرور وي منصوب چینو حرف قسم پکې حذف دی او دې ته نسب ورکړ شي پوښوي او که مجرور وي نو مطلب حرف قسم پکې حذف شوی دی خو معتبر دی مقدر دی لعل اللغتين بنا بدو لغتونو په الله لا فعلن یا الله لا فعلن
ويكون جمله قسميه دا به جمله قسمیه چې په پیل مقدر له دې لپاره چې اقسمو ده والف لام میم معنا اقسم الف لام میم. وان جعلت ابعاز کلمات کچته دا ابعاز د کلمات چې کلمې بعض ده جز ده مستقل کلمه الف نه ده. او اصواتا منزلتا یا اصوات دي چې نازل شوي دي منزله حروف التنبيه لکه حروف التنبيه اصوات دي نازل شوي دي. لم يكن لها محل من الاعراب دي لپاره بیا محل د اعراب نشته دا بیا مبني دي. کل جمل المبتدئه لکه هغه جملې چې په ابتدا کې راغلي جمله چې محل اعراب نه لري مبني ده کنه. والمفردات المعدوده یا هغه مفردات مبني دي چې معدود دي. معدود پیژنئ چشمیر زید عمر بکر د عامل سره مرکب نه دي. ويوقف عليها وقف بیا پدې کېږي الف لام میم وقف بکې ذالک الکتاب ورزنه وصل کې الف لام میم ذالک الکتاب وبنوای وقف تمام دا وقف بم تمامي پورا وقف پکې. اذا قدرت چې کله مقدر کړی چې به هیڅ بدا سي شان سره لا تحتاج الى ما بعد یا چې ما بعد ته پکې ته محتاج نه ما بعد ته پکې محتاج نه وصل باندې کې ځکه دې ته پر محل د اعراب نشته. وليس شيء من دا بل مساله ده د الفاظ مقطع حروف مقطعات چې مشهور دي دا آیاتونه دي کنه دي آیاتونه غیر کوپین و یوم پکې آیت نشته جز د آیتونو دي په پوښوي. وليس شيء من آیات عند غیر الکوپین د غیر کوپینو په نسبت یوم پکې آیت نشته. وما عندهم هر چې د کوپینو په نسبت په الف لام میم په مواقعها په خپل ځایونو کې الف لام میم صاد کاف ها یا عین صاد طه طاسین میم طاسین یاسین حامیم آیتون دا ټول یو آیت. وحامیم عین سین قاف آیتان دا دو آیتونه دي. والبواقی لیست بیاتونه دا نور چې د دیونه علاوه دی هغه بالکل آیتونه نه دي په پوی نشته. وسو دا کوپیانو د کم ځای نه معلوم کو نور ملایانو وی هاذا توقیف لا مجال للقياس فيه دا توقیف دی توقف په دې ځای کې لا مجال للقياس زه نشتا قیاس د پاره پی قیاس کې دې ته پاره څه دخل نشته تر قیاس کار